बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तराजार ऑफिशियल پښتو شاعرۍ د چینل نه زه فضل سبحان ټولو ملګرو ته د امن، مینې او بختور نصیب دعا کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو ملګرو، زمونږ په غیر چاپیره لاندې او باندې موجوداتو کې انسان او انساني ژوند د ټولو نه لویه او قیمتي موضوع ده. د فنون په لاره د ښکلا او زیبایش اخري حد هم د انساني ژوند سره تړلی دی او د ساينس په لیکه د ایجاداتو سرحد هم د انساني ژوند انقلاب دی. خو په دې ټول چکر کې د انسان ذات، انساني ژوند او د دې سره تړلی فطرت ډیر بد شو. بلکې زه دا ویلی شم چې انسان پخپله د الله پیدا کړی فطرت د خپل نوی ایجاد کړي مصنوعي فطرت لاندې اوچقولو او اوس پخپله کرکې وباسي. اگر چې زما په آواز به د ژوند په رفتار کې څه فرق را نشي، خو بیا هم زه د خپل ژوندي کېدو ثبوت ورکوم او یو تپوس به وکړم چې د دنیا پوهانو د ایجاداتو په لحاظ دا شته طریقې بس نه ده، د انسان د ضرورت نه زیاته نه ده. د یو مصنوعي او ساینسي فطرت عام کولو نه د الله پیدا کړی ساده فطرت د انساني ژوند ستوماني ښه وباسي. د پیپسي د ډرقې نه د ګوړې شربت او د لسۍ جام انساني وجود له زیاته اسودګي ورکوي. خو داسې ښکاري چې دوی نور ساينس انسان او انسانیت لا په کار نه راولي، بلکې د دجل او فریب هغه بدنومي کردار لا لګیا دي کوم چې په خپل ذات کې یو غټ طاغوت دی. کلونینګ، 5G، هولوګرام، مایکروچپ او نور داسې ټیکنالوژیز قطعا د انسان او انسانیت ضرورت نه دی، بلکې د ذاتی مفاد د پاره د انسانیت قربانول او لویه دهشتګردي ده. الله دې زموږ د ایمان او انساني فطرت حفاظت وکړي. آمین. دا یو مختصر غزل چې د هغې توري څه په دې ډول دي: د محبت جذبو ما مه لړزوئ، د محبت جذبو ما مه لړزوئ، د خدای دپاره نور می من اړوي، او زه د قرار د قافلو سره ځم، زه د قرار د قافلو سره ځم، ستړي سلګۍ می نورې مه جړوي، او ستړي ستومانه می زخمونه و ډیر، ستړي ستومانه می زخمونه و ډیر، په خوب ورغلي سترګې مه غړوي. او دا شعر د افغان وار په مناسبت سره د محبت د شهیدانو وینا، د محبت د شهیدانو وینا کلا سړه نه یي نو مه یې سړوئ. اور فضله ووایه زړګي نازک وي، فضله ووایه زړګي نازک وي، که خپل مو نه وي د بل مه دړدوئ، او د محبت جذبو ما مه لړزوئ، د خدای دپاره نور مې مه نړوئ. د ځان په ویر شومه زو، د ځان په ویر شومه زو، ځکه اسیر شومه زو، او خلوص مې کار ونه کو، خلوص مې کار ونه کو، ځکه صابر شومه زو، او عشق رسوا کړم ډیر، عشق رسوا کړم ډیر، ځکه ظاهر شوم زو، او خپلو محروم کړم، خپلو محروم کړم، ځکه دلګیر شوم زو، او پردو دوکه کړم ډیر، پردو دوکه کړم ډیر، ځکه ماهر شوم زو. وخت ښه ظلمونه وکړو، وخت ښه ظلمونه وکړو، ځکه جابر شوم زو، خپله مرید یم زو، په خپله پیر شوم زو، خپله مرید یم زو، په خپله پیر شوم زو، او فضله ښه وشو ډیر،
ځکه شاعر شوم زه، او د ځان په ویر شوم زه، ځکه اسیر شوم زه. ګرانو ملګرو، هیله لرم چې دا کلام او مختصر تمهیدي خبرې به ستاسو خوښې شوي. زه به د دې کلام په هکله ستاسو د دریځ په تمه یم. د پښتو ادب او شعري ذوق د ځلا دپاره دا چینل سبسکرایب کړئ. ښاد او خوشحاله اوسئ.